السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر روغه جوړی ګرانو غوډونکو نیو ولاګ کې ارته ویلکم کوم دا خیر سره نیو ولاګ سٹارټ شو شارټس تاسو ته چې زنګ د خو غرور وېسال واده یو ډیر زبردست پروګرام دی ټول برګری وګوره ګوره اکثر چې سور هم د جنج ویډیو دی ډیر ټایم شو چې ما نو ریکارډ کړی د جنج ویډیو نو اکثر مرګرو کمنټ هم کول چې احمد بھائی جز الله هم د واده سو ویډیو وغیرہ ریکارډ کا چې مونږه وګورو نو ان شاء الله بس ټول مرګرو ته زوی ما چې دا ویډیو موږ سره وګورئ چینل هم سبسکرایب کړئ دا خیر سره موږ روان کیو کدا روان یو جنجلا مرګری نور هم موږ سره دي سمرګری زموږ انتظار کوي نو جن سره به یو ځی کیګو ټول مرګری بلاګ ګورې ګورې خوند او مزید اخلي ها د رضوان چې وادو ټول مرګرو ته پته نه خو د رضوان وادو ویډیو تقریبا په فیسبوک باندې 1.2 میلیون خلکو کتلې دا او یوټیوب باندې 800 کې خلکو کتلې دا ماشاءالله وای دا خیر سره وردارې نن رضوان یو ډرایوینګ ته کینې رو هم ته کې هلک دی ډرایوینګ ته چې ډرایوینګ وکي دا ویډیو مخ کې لاړ شو ګوره ها چې څنګه تاسو هغه ویډیو دا چې هغه کړې دا چې دا ویډیو هغه کوي اوس ګورو بس ریکارډ باندې یو جنج سره ان شاء الله یو ځای کې ځان وادرې دا وی سال جان وادرې دا وی سال جان سمم خسته شو ماشا الله ورې شو ها او جنج چرته یې رضوانه شبقدر ډېرې کې جنج دې قربان بس گاڑی شیشے سپا کولی چی ویڈیو لگا خراشی نو چی کل شیشے سپا شی سن روپ ہم دیر جات گندہ رے ٹھول مرگری گو رے رہو لام ڈریونگ تا کینو لو دا ٹیم مونگا او بس اس روانگی کاؤ دا خیر سر تیل ہم واچول لرا والا چی دیز دم کم او پا خیر پا خیر خوی جوڑی برابری امبارکا شا ماشاءاللہ لکا سڑی خو دیر خخ کارینن خواه دا وګورئ دا خیر سره مونږ بس روانګي کوو دا ری جنج تیار دی وېسال جان واده لري وېسال جان اوس ته مبارک شه بیا دې مبارک شه راول الله پرانی به خور سره نه کې ان شاء الله ټول ورګري بلا ګوري جلدی کې یو ها بدرګي والا بدرګي نڅاو کي ورته پسړ کې د نیک مرغ ژوند واو کي ورته پسړ کې د نیک مرغ ژوند واو کي راہول لاله تاسو کوم چې زما پچا ورستا بجن به موږ رګاډي مستی کوو ها رګاډي مستی خو هم دا قربان ان شاء الله ها خی جوړي رخکار شوي سوکا وې سالي لاندې ری او उतरेगा
ولا جانا یہ خلق تا بخکار چہ ویڈیو جوڑول لک بسنی مونگ صرف گور ٹی وی تا بنستی یا موبائل تا نستی پتہ تا اندازہ نشتا لک جدا ما گڑی مات شوی کلا سن روپ کے بارو زستا سودا بارا کلا یو سر تا کیا کلا بل سر تا بل رہ اللہ دمر تیز گاڑی چلئی او دغه کسر نہ بس بیرانیز دی شوین دغه جی مها ما خو گوری خا را تو شش بزر رازی گوری دا ټول گاڑی ما فالو کئ ما فالو موڈ لگولے دا خیر سرا خوشحال خوب خل حالو نک لوائی کل ملا لدا جسڑ راسو نک لوائی کل ملا لدا جسڑ راسو نک لوائی شہر خوات عید ہر کل چنی راج شہر خوات عید ہر مش آئی خیئے جوڑ یہی ستاسو زیتا راغو لارا والے کو جانا بندی دا خبر اور کتو ہاں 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 گوری لگمر کی شرح اللہ لگور مخشا او کومار ہر ٹائم کوماری مڑا غم مکوا دل تا دولت ما کرو خوشتنا مخشا دا قربان ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ جنگ خوڑے مزار اپ رہے خدا او بعد مخکی نہ منہ کیمرہ مین روان دے زو خاصم خیر بلاگ جوڑو ماگی کی سٹ ریکارڈ کئی کنا مکمل تا سو گورا محنت کی بلاک دپار مونگ لے گیا قربان اور جنجرا پسی خلوص تو ڈیر تیز نو دے مکمل قربان بس نزدی یو خالق سفر پا دے دیر دیر سفر ہو سو اللہ کرا شب قدر جس عمر مل گری دی ضرور منتا زیرو لگا ہوئی بورے دیو لاکھ کے خاکا نا جب دا سونو ہے کہ ہمارا شب قدر تنو راگ لے بورے تی شغلی ورائی ہر یو قدم کے رانا گانی سپین سری ورائی ہر یو قدم کے رانا گانی سپین سری ورائی ورسر تنکی آوازی دل آبادی رازی ورسر تنکی آوازی دل آبادی رازی تو تو سر رو رسیدو بدلتا جن زیرے او کین است سوپا کی سارا زیرے خری زبردست او بعد اخر کل مرگ رست کینی دا چای اٹھین دے چیس کو اینا بعد وینور ویڈیو تا سر شیئر کو کپڑے بدل رہے ہیں
सौरख बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बस लाडू दा नजर दोबारा तो पेटल होगा खैर सर बस जन जम दीजिए ना उचत को जलमीम खप पालंग उगर जोलो और उगर से दो उचत हमको बस वापस रवानी मुंगा लेट ही अगे मुंगा मख कितली दी मुंगा गूर कोशिश करो छे शॉर्ट सोलो दलारी तो सर इंशाल्लाह का शरीक को फुल मर गरीब लाख गोरी खाकना सही उसका है लगा पे पे ओला गोली तास टोल मार गरी गोरे खा द خیر سره بس رو رسیدو جنج ویډیو ټول مرګرو کته د خیر ډیره زیاته زمانه نم کوم او بس نا وخت ری کوټ زو ان شاء الله سبا د ولیمه د ولاګ انتظار کوي پرون ټول مرګرو د جنج ویډیو کته ری و نن د خیر سره ولیمه دای رو رسیدو او بس ګنټیم راخستې زلمیله ورزو زلمی ته ګنټې چو ور کوټه شانتي بس دلته مونږ خپل ولاګ هم ان کو چکل زلمی سره ملو ورزو کا
لګرو ته څنګه نه دي تمه جواب